يروي ماشي دا چی پتور اش پر روان دی او توبه او باسی تسنیمه څوک خل ظالم خراب خي او باسی دغه سړی چی محبت پیژنې خدای پیژنې دغه سړی چی محبت پیژنې خدای پیژنې نه چیلی دل غولې نه چیلی او باسی او څومره عجبا دا د هجر د ماخام تماشا تا په هغې لارې او باسی ما په دې او باسی بس خو تسنیم د ساډوبیز غمی او ژوند تیروي بس خو تسنیم د ساډوبیز غمی او ژوند تیروي خلق لګیا دی رخ د باد ته دروازې وباسي آتش افغان غزل دی چې آتش افغان آزاد خیالی یم که زه مړ شومه په لاره یاره په سوچ کې نظم شک پتا کوم سرکاره یاره او چې مخامخ شو ملاقات نن وسیله جوړه کا جنت بدنام کړو څو سړی دلته بادار یاره او ستا په لمن داغ د پښتون د ویښ ضمیر نښه ده چې سر ټیټ نه کړې داسې ژوند کوو غداره یاره او په نمرودي اور کې د ژوند راز هر څوک نه پیژني د خدای په خوښه باندې تلل دي تر مزاره یاره او میرات وجود به دې را جوړ شي یاره ولې ژاړې تاویز په تندرو له خدای مشته بیماره یاره او آزاد غلام یم فلسفه مې د ژوند دغسې ده ته د پردیو لاس کې شتون کوي اختیاره یاره او دنیا خبره که نن بیا نامعلوم مړ شوم دلته اختیار لرې که نه جواب راکه اخباره یاره او آتش افغانه تجسس د هر سړي په کار دی ابس نارې کې هیڅ پیدا نشته چې یاره